ګوره دوستانو زه تاسو ته یو خبر وکړم خصوصا تجارانو ورونو ته زما به یو پیشنهاد یو وړاندیز دا وي دغه تګاو ساحه خو تاسو ته معلومه ده ما نور ویډیوګانې هم کړي څو خصوصا د تګاوي دلته باغونه لري تاسو هغه ځای نه ګورئ د انار داسې پراته دي ښه دا یو چره ده یو تورک دی تاسې اخوا بل دی اخوا همداسې نور دی فکر وکړه په سوونو دلته داسې دي ښه په زرګونو اوس دغه باغ چې دی ৫-۶ جریبه ده داسې په زرهاو جریمونه باغونه دلته پراته دي پوهېږې دا انار دلته اوس دی په څو خرڅوي من په ۵۰ روپۍ حتی دا ضایعات دي ده کې اکثره داسې انار هم دي چې هغه په منځ چوېدلي دي هغه تجار نه اخلي دی نه حتی د دوی مالونه هم نه خوري نو دا خو زموږ او ستاسو زراعت په مخ باندې یو درنه څپېړه ده ما ته یو بل فکر راغی که چېرته هغه ورونه چې دلته مثال سرمایه ګزاري ته زړه ښه کوي یا مثال تجاران زمونږ دی دې خوا وګورئ اول دا وګورئ دې خوا وګوره راشه عزیره دې خوا راشه عزیر ور دې خوا راشه دغه انار تاسو په دې هغه کې وګورئ دې ونه کې وګورئ هغه د ښکاري چوېدلی دی صحیح ده دې خوا ته دا بل وګوره دا هم چوېدلی دی دا هم چوېدلی دی هغه هم چوېدلي دي که نه داسې دا طرف هغه طرف په ځمکه هم چې پراته دي دغه هم تقریبا اخي 2.5 منه تنه چوېدلي پکې حساب کړه 2.5 منه دی یوازې دا په دې یو باغ کې چوېدلي دي که نه دا وګوره په دې چرو کې هم پراته دي مخکې راشه وزیره دا وګورئ دا ټول انار دي دا ټول انار دي ښه چې ګوره دا ټول ضایعات راځي دې خوا زه دا لرې کمال ته وګوره هغه هم پراته دي تر هغې ځای پورې هسې همداسې چې څومره نظر کار کوي دې خوا م وګوره دې خوا م وګوره واچو وزیره ها خوا یې مو ښیه ښکاره شو درته که نه اوس راځم فقط هغه وړاندیز مې څه ویلی د دغه انارو جوس تاسو به کتلی د زموږ او ستاسو په دوکانونو کې د شفا په نامه باندې خرڅېږي که نه چې ویست کې خالي ذایقه د انارو پکې شته صحیح د هر چا چې دا کارخانه یا د جوسو فابریکه جوړه کړې وي خدای پاک دې ورته خیر وکړي کم تر کمه یو ۵-۶ یا ۱۰-۱۲ نفره خو به پکې مصروف وي هغه نه زیات زه یو وړاندیز دا لرم خصوصا د تګاو خلکو ته خصوصا هغه چې هغې سرمایه داران وي په نورو ملکونو کې کار روزګار برابري راځي داسې یو څو روپۍ د خپل وطن لپاره مو باسئ یو ۵۰-۶۰ روپۍ باندې فکر کوم ځمکې شته یو ښایسته فابریکه دی د انارو د جوسو جوړېږي که چېرته تاسو دلته دا فابریکه جوړه کړئ خو به د تګاب خلک در سره مصروفه شي دویم قدم کې به یو بهترینه تجارت دی دغه انار چې کوم دلته ضایعات کېږي دا تاسې د ټول تګاب نه راټولوئ دلته یې پاک کړئ هغلته پروسس کړئ جوس ترې جوړ کړئ پیک یې کړئ بستهبندي یې کړئ هغه ایکسپایري ډیټ خو هغه خپل مواد دي مثال هر څه خرڅېږي هغه ورته زیات ورکړي را روان اوړي کې خرڅ کړي نه تنها چې دې تاسو مارکیټینګ وکړئ چې مثلا دا سوچا انار دې ځای نه شکول کېږي هلته وړل کېږي کارخانې ته هغه ځای کې تیر جوس جوړېږي تاسو باور وکړئ چې اروپا او سراتیر سره بهترینو ملکونو ته زموږ او ستاسو دا ایکسپورټ شي دا موږ هغه ولرو صادرات ولرو نو که چېرته تاسو په دغه کې سرمایه ګزاري وکړئ نه تنها څو کارونه به هم کړي وي یو خو دا چې د هېواد ته به هم خدمت کړی دویم دا چې خپل وطن ته به هم خدمت کړی دلته به خپل یو څو وطنداران به مو مصروفه شوي هغه ځوانان چې خارج ته ځي ایران ته ځي بل ځای ته ځي بل ځای ته ځي په لارو کې څوک یې پولیس یې ولي څوک یې موټرو پسې کش کاږي څوک د غلو په لاس کې ورشي د چا غوږونه پرې کړي قسم بیچارهګان په تکلیفونو په عذابونو به وي دغلته به ستا سره په دې کارخانه کې کار کوي او که الله تعالی په دې کارخانه کې برکت در واچوي دا تولیدات دی پسې نورو هېوادونو ته شي دا خبره به پسې غټه سي بیا به نو مارکیټ کې ځان ته یو نوم ولرې نو که زما منئ راځئ سرمایه ګزاري په وطن کې وکړئ بهترینه سرمایه ګزاري ده دا میوې چې موږ نه تنها دلته انار په دې تګاب کې مڼې کېږي بهترینه مڼه د تګاب ده خو چې څنګه هغه ثمر ته ورسېږي یا چینجی ووهي یا باد وغورځي یا نور مشکلات یا نور مرض که چېرته دلته ورته کارخانه یې جوسونو کارخانه یې مثال مڼه چې لږ زره پوهېږي چې خرابېږي راځي اخلي هلته ځي جوس ترې جوړوي پیک کېږي او زیاتي پرته به یې چې کله وخت د جوسو سو مثال وړی سو زیاتي سره بازار ته به یې وباسي مارکیټ ته به یې وباسي نو خلکو یې هېواد کې کار نشته چې پیسه در سره یې په خدای دغسې کار دی والله چې ستړی به شي نو که زه غلطه وایم تاسو ووایئ نو دا دي دلته هم پراته دي زموږ دا مولانا سره دلته لاس کې دا وګوره څو دانې په دې یو هغې کې دي ښه
1 2 3 4 5 په دې یو جوغه کې دا تر تخکاری. نو خدای دې وکړي زما دا خبره ځای ونیسي، خصوصا د تګاب خلک، د تګاب حاجي صاحبان او د تګاب چې څوک سرمایه‌داران دي، تجاران دي، په نورو ملکونو کې سرمایه گذاري کړي. راځي دغه یو خیر دی، د 80,000 80,000 یا 90,000 ډالر خدای مکړه دا درته تاوان په والله که تاوان شو انشاءالله د کې به ګټه ګیا، دا به د فایدې خبرې وي. موږ بری شو، تاسو به جوړه کړې، موږ به وګورو درته یو ویډیو به هم پکې وکړو، خلکو ته به مو وښیو، صفت به هم وشي، مصروفیتونه به هم د خلکو در سره پیدا شي، هم ثواب هم خرمه. مخکې دغه نور انار هم ورته ځای راوښیه، دغه چره کې دغه کې دا نور مخکې ورته وښیه، ازایات او انار هم ورته وښیه. حاجي صاحب څونه چاودلي انار به دلته کېږي؟ دلته کېږي دغه پرون چې موږ دا کلي خرڅ کلي یو خروار به دا پاک پوره نه دي او 120 منه یعنې ته موږ چاودېدلې خرڅ کلي. او هغلته خو تاسې ولیدل چې هغه چاودېدلو کې چې هغه چې منپاک کلي هغه خو پرېږدي، هغه خو تاسې خپله دې ویل. یعنې په خروار کې یعنې 100 منه 120 منه موږ نه خراب شوي دي. ښه وګوره دغه چاودېدلي چې حاجي صاحب وایي که نه، همدغه چې راټول کې سره صفای کې تاسو به د ګاونډ هغه لیدلي جوسونه کتلي که نه، دغه امرود جوس به هم کتلی. ما یو کلیپ کته، دونه موزې پکې پښو کړي، هغه مردار ګنده امرود ته چې یو زیاتي په پښو باندې داسې هغه کوي چاقي او هغه نه هغه اوبه راوځي، هغه بیا پاکټ کې بندي، هغه موږ تاسو ته په قسم نومونو باندې دلته راځي او هغه په موږ تاسو خرڅوي. راځئ دغه سوچه جوس دی د ښایسته د خپل د وطن خواږه انار دی، په خدای هغه خراب دانه چې حاجي صاحب راجیږي کې چې خوري په مزه نه مړېږي. نو همدغه جوس جوړ شي، پیک شي، بسته شي، نو دغه دې سیزن کې خو به د انار خوري. دې نه وروسته زیاتي بیا د جوسونو هغه راځي، سیزن راځي که نه، نو نه تنها افغانستان بلکې خارج، بلکې نور ملکونه انشاءالله بیا موږ کولی شو د مارکیټ ډېر په اسانۍ سره ونیسو. تولید مو خپله کار قوه زموږ او ستاسو ډېره ارزانه ده، په 3-3.5 په 200 افغانۍ باندې یو سړی موږ تاسو ته کار کوي که نه. د کار قوه دې ارزانه، برق یا برېښنا مو دغه ځای کې 80-90 شیشې ولګوه، سولر شیشې، برېښنا دې وړیا، ځای دې خپل سراتې شه نور غواړي چې یو 50-60 متره کې یو کوی وباسه، اوبه دې خپله په کارخانه کې خدای ټوله ګټه د خالي پیکینګ مواد دی، هغه به ته د کوم ځای نه راوړې که نه، هغه هم اوس الحمدلله کابل کې جوړېږي. نو بهترینه نظریه مې درته درکړه، خلک په نظریو باندې پیسې اخلي، زما وړیا تاسو ته دا نظریه ده. موږ راغلو خوځای سره سیل مو وکړه او انار مو ولیدل، په خدای زړه مې بد شو. څنګه قاري صاحب؟ زه خو ډېر خفه شوم چې خفه شو؟ نو دا نظریې سره ته همغږی یې؟ زه چې راغلی نه وای ولې؟ دغه ځایات مې اورېدو چې دا نظریې یو سړی نه مني، نه به یې مني. دا وګورئ عزیر، دلته وګوره، دا وګوره، دا سلګونه منه پکې تنام ده. دا وګوره، دا اوس دا وګوره، دنه که چېرته دغه هغه شي جوس ترې وباسل شي که نه، دغه پوره یو دنه هغه خدای نیم لیټره جوس ترې وځي بېشکه سوچه. ته دا وګوره، نو دا ټول اوس ضایعات دي. ښه هغلته وګورئ عزیر، دلته راسه، دا وګورئ څو دانې به د یو هغه کې څو دانې خراب دي. اوس دا ضایع کېږي، 1 2 3 4 5 هغه شپږ په دغه یو شاخ کې که نه، یو بوټي کې هم نه، یو شاخ کې تقریبا 6 دانې ضایعات دي. دا وګورئ، دا وګوره، دا نږدې که دلته وګوره، دغه وګوره عزیره که نه، دې خواته راسه، ترازه په ځمکه چې پراته دي هغه در وښیم. دا دننه چې کوم بوټي ښکاري هغه خو پرېږده. دا ضایعات دي، دا ټول د جوس لپاره برابر دی. دا چې جوس ته جوړی صفا کوي، دانې کوي، وینځي، صفا کوي، تاسو به پروسس د جوسونو کتلی، دا ټول اوس چې دي اوس خاورې کېږي، ضایعات دي. تاسو راسئ چې تجاران زموږ او تاسو کومې واخلي، کوم انار اخلي، ته به ژوندی مثال درته درکړم. اول ته راسه، دا ضایعات درته وښیم. دا ضایعات دي،
زمونږ باغوان یا زمونږ دهقان دا خو اخي فقط سمپل دی نور دا ټول سمپل بار دی شوي چې دي نور لرې کړي دي دا نه د غواګانو خوراک دی نه د بل شي نه دلته څوک داسې شته چې دا کورو ته ویسي پراته وي تجار زمونږ راځي دا اوس ضایعاتو کې دي ښه دا ټول ضایعات دي اخي دا دا ضایعاتو کې دي ښه دا چې دی دا ضایعاتو کې دومره بهترینه خوندور انار دي دا ضایعاتو کې دي دا واړه چې دي دا تجار نه اخلي دا واړه پاتې تجار کم یو پکې ټولې دلته درته ښکاري دا دلته وګوره بس د تجار پلاستیک پکې دا دی دا زموږ ستاسو تجار ترې اخلي دا خپل د خوښې دا ترې پورته کوي او دا په څو د خرڅ کړي دا عمل دا په 14,000 خارو اتیا باندې په 14,000 ته دا تقسیم که 14,000 تقسیم په اتیا چې دا یو پلاستیک د ته په څو راځي تجار ته راځي په دې باغ کې ګرځي په دا یو خروار کې نو دا 115 روپۍ باندې اخلي صحیح ده مطلب تر کابل او جلال آباد پورې 200 روپۍ دته شاید تمام سیاحت وکم نو دا ټول بیرته دهقان ته پاتې شل دهقان عاجز به دا څه کوي دا خو څه پیاز نه دي که نه چې میده یې که وچې کړي یا مثلا رومیان نه دي چې میده یې که وچ پې کړي بس تجار عاجز به ورته ګوري نو ملا به یې دغسې نیولي چې سږکال بیا څه وشو نو دې لپاره زموږ او ستاسو مسؤلیت دی الحمدلله داسې ورونه لرو چې خدای تعالی مال دولت ورته ورکړی دی صحیح ده ښه ښایسته موټر کې به ګرځې ښه ښایسته کور به لرې ښه ښایسته بزنس به دې جوړي خو که چېرته په دغه خړ مخې ورور ته خپل په دغه خړ وطن کې داسې یو فابریکه جوړه کړې ته باور وکړه که هغه نه هغه ګټه هم نه کوي که نه چې یو څو نفره پکې ستا په وجه مصروف وي هغې خپل فامیل ته ستا په وجه یو مړی روزي پیدا کوي باور مې په خدای وشه هغې کې به تا دومره سکون اطمینان ستا زړه ته حاصلېږي څومره چې هغه ته هغه د خار بزنس نه یا مثلا په نورو ملکو کې بزنس یا تجارت کې هغه کې به دومره سکون او اطمینان درته نه وي خو چې دغه نه ګټه هم نه کوي که نه زړه به دې خوشحاله وي چې زه الله تعالی باندې کېدی شي دغه په هغه باندې به ما وبخي یا مثال د په بدله کې ما ته اجر راکړي چې یو څو نفره زما په دې سرمایه ګزاري باندې خپل بچو ته یو مړی رزق پیدا کړي نو ګټه خو پکې هسې هم شته خو نیت چې دا وي نیت د خدمت وي نیت د خلکو خدمت وي انشاءالله هغه کې اجر هم شته او ګټه هم شته انما بالنیت څنګه حاجي صاحب انما الاعمال بالنیت السلام علیکم ورحمت الله دا ویډیو خو دې وکتل زه غواړم یو بله موضوع در سره هم شریکه کوم فقط یو دقیقه وخت غواړم موږ داسې یو کاریکولم جوړ کړی دی چې هغه افغانان یا هغه مسلمانان چې د نړۍ په هر ګوټ کې که په هر ملک کې په هر وخت کې موږ تاسو ته استاد در معرفي کوو په 2 میاشتو کې خپل د بچي روزنه داسې وګوره لکه ستا دې بچي ته چې موږ 2 کاله روزنه ورکړي همدا اوس په دغه واتساپ نمبر باندې را سره اړیکه کې شه ویب سایټ درته هم ښکاري نو ویب سایټ ته هم لاړ شه وګوره موږ قرآن کور اکیډمي جوړه کړې ده هغه ورونه چې خبر نه هغې د خبر شي خپل بچي راځي دلته موږ سره په دغه اکاډمي کې شامل کې تر څو پورې آینده یې روښانه یو بچی دې داسې تربیه شي لکه تا چې تربیه کړې زه پوهېږم ته مصروفه یې ته به وظیفه لرې ته به چوکیداري کوې ته به ټیکسي چلې خو دومره وس او توان او انرژي به تا کې نه چې ته کور ته راشي خپل بچی په اسلامي علم باندې سنبال کړي همدارنګه خپل بچی هغه کلتور او عنعنات او آداب ورته وښیې دا وخت به تا سره نه انشاءالله ستا دا بچی به موږ روزو او داسې وخت به راشي چې موږ ته به دعاګانې کوي دا اوس په دې نمبر را سره کې اړیکه کې شه الله مو خوشحاله لره السلام علیکم ورحمت الله